د پښتو کور ده، دا د عزت کور ده، دا د مجاهدینو کور ده. بالکل نو دا کوم چې په دې زره ده، دا هلک دا وراره وګوره یې ځانو چې موږ ته تړلې دي او دې کور ته رانه بس. نو اوس د سید محمد بابا د تبر پاستازي توپ، د مرحوم جانان بابا د کورنۍ پاستازي توپ، د مرحوم یوسف خان کاکا د اولادې خاصا د دې کورنۍ پاستازي توپ، ایدر خان راځم ته په اخلاص یې کړ. ناری درې الله اکبر الله اکبر. د دوه کورنیو درې کلنه دښمنی په دوستۍ بدله شوه. د سولې په دغو مراسمو کې پولیسي جرګه کې د لغمان د خلکو استازي جنرال عبدالمنیر ترخیل، د ولایتي شورا رئیس تقی الله عبدالرحیمزی، د قرغیو د قومونو د یووالي شورا مشر حاجی حیات خان هوتک، په کابل کې میش د هوتکو د قومي شورا رئیس اسف خان هوتک او نورو ګڼ شمېر دینی علمای کرامو، مشرانو او ځوانانو برخه درلوده. قومي مشر حیات خان هوتک وویل چې د میرزا محمد او ملک توریالی د کورنیو من لنن څخه درې کاله وړاندې ستونزه راولاړه شوې وه چې یو تن پکې وژل شوی هم، او دغه ستونزه ورځ تر بلې زیاتېده. نوموړي وویل د مشرانو په هڅو بالاخره دواړه کورنۍ سولې ته راضي شوې. دوه کورنۍ ترمن چې د مرحوم یوسف خان کاکا د زمونو اولادې د ملک توریال د زوی او د میرزا محمد خان د مسیانو ترمن یو مشکل پیدا شو چې بغې کې یو ځوان په شهادت رسېدلی و، او دغه قومونه ولسونه راټول چې په اتحاد و اتفاق دغه مشکل چې دوه کاله پې وتلي و، الحمدلله دغه مشرانو ورته د فایټکی کېښوده. موږ د کرغې په ولسوالۍ کې یو قومي شورا جوړه کړې چې همیشه د ولسونو ترمن د خیرخواهي او د سولې ګامونه اوچت کړي دي، او موږ هم دې پروګرامو ته به دوام ورکوو چې د ولس ترمن به خیر راولو اتحاد او اتفاق. دغه راز پولیسي جرګه کې د لغمان د خلکو استازي جنرال عبدالمنیر ترخیل د سولې په اړه خبرې وکړې او دا یو ښه اقدام یاد کړ. نوموړي له دواړو کورنۍ وغوښتل چې تر دې وروسته په سوله کې ژوند وکړي. دا هغه مجلس دا هغه غونډه ده چې دلته د الله جل جلاله امر پاتې شوی، لکه څنګه چې الله فرمایي کچیرته د دوو پریقو د دوو ډلو ترمنځ منازع او جنجال او تاسو پکې صلح وکړه. دا هغه صلح ده چې الله یې امر کړی، او زمونږ ورونو عزیزانو دوستانو حاجی صاحب حیات الله او تاسو ته خدای خیر ورکړي چې د دې زمینه برابر کړي، تکلیفونه یې ونیسي. هغه نور دوستان چې د دې په خوا کې وو او منډې کړې دي، تکلیفونه یې ونیسي او د دې زمینه برابر کړي چې نن د دې مجلس په برکت باندې او د هغې د الو ځلو په برکت باندې د دوو کورونو د دوو کورنیو ترمنځ روغه جوړه کیږي. او هم زه د محترم ملک صاحب توریال خان توریالی نه ډېره مننه کوم، د دې د کور نه مننه کوم، کورنۍ نه مننه کوم چې هغې دا شجاعت وکړه، دا میړانه وکړه، بخښنه وکړه او د الله په امر باندې عمل وکړ، او دلته دا موږ او تاسو ته ډېر سره وبخښله. او ټول هغه دوستان چې د کابل نه راغلي هغې په داسې یو حالت کې چې هغې د حضر خواهی په حساب باندې راغلي وو، او د دمنګ سپین ګیرو او د دې عذر ومنه، او هغه دوستانو چې پکې منډې وهلې وو چې هغې عذر ومنه، زمینه برابر کړه. الله تعالی دې ته په دنیا او آخرت کې اجر ورکړي. دغه راز د ولایتي شورا رئیس تقی الله عبدالرحیمزی په خپلو خبرو کې له دواړو کورنیو مننه وکړه چې د مشرانو پریکړه ومنله. ورونو ورونو نن د وتخیلو قوم دلته تیګه کې کېښوده، هغه دوه دي جوړ دی چې زمونږ د نیکونو پوخا په دې دود باندې حرکت کړل. هغه دا چې خپل هغه د زوی قاتل ته ابګي او بیا چپي، دا افغانستان په تاریخ کې به د ټول عمر لپاره په زرینو کې کولی کولی. دویم هغه چې الله تعالی موږ او تاسو ته امر کړی چې وسو بوخه د سولې عملی باندې افغان او د ټول ولسونو په مخ کې وکړو. نو موږ پرې د مننه کوو، زه په خپل وار دې سبا یا
او د ټول قوم مشران نه مننه کوم زکه چې ډیر یې لګل د یو ګډي دوامدار موږ سره مجري ان کې وو ویلې چې دا موسلی خو ډیر یې لګل دی او دا به ان شاء الله په لړ ډول او نن ما کمال روي د چا حل شو او د تاسو ټول نه مننه چې په دې مسله کې چا نه دی تکلیف دی کړه خدای دې اجر ورکړي پکا څه یو خبره خپل کول غواړم چې هغه د تاسو د قوم په اړه د ټول لغمان په اړه من غواړم چې کدا سستونځي په هر کلی په هر قوم کې اول د خپل قوم مشرانو سره پدې د خپل د کلی قوم مشرانو سره ډېر مهم دی بیا قوم کبه هغه د خپل مسولې د خپل ولایت کړي د ولایت شورا شوازان ټول څو مخلص ده من حاضر یم چې شورا کې برخه واخلم او بل اخر اخو شورا یې د پټ کې اول په دښمنۍ خلاصو نه خو نه کړو کړو او بیا و ان شاء الله په دې وطن کې د سولې لپاره کار کوم خدای دې سولې راولي د غراس قومي مشر اسف خان ډاکټر عبدالمالک او څو تنو دینی علما کرامو هر یو په خپل خبرو کې له دواړو کورنوی مننه وکړه چې د مشرانو پریکړه ومنله نو موږ وویل یواله او اتفاق کولای شي چې پرمختګ رامنځته او بدبختی له منځه یوسي دوی جنگ د ټولو په زیان یاد کړ او له ټولو کورنوی وغوښتل چې تر دې وروسته په خوانی ستونزې تر شا پریږدي او د یووالي لپاره کار وکړي وروسته د دواړو کورنیو غړو له ټولو قومي مشرانو مننه وکړه چې د دوی ترمنځ سوله وکړه وی ویل چې تر دې وروسته به د ورونو په شان ژوند کوي دا هلک ما د الله لپاره او ما دا د خپل اولاد د کچې هغه مو شو دی راځي چالو خیر دی که بازو خیر دی که سید خیر دی دا د ما د ترزه مونږ زه د غړو نه منله کوم او کومه پکنه چې توریالي کاکا ماته کړې ده ده نه دی الله راضي شي ده د ما نه هیڅ شی نه دی اخیستی زه د الله د رضا لپاره پکړم ده نه دی الله راضي شي زه چې راضي Hey, thank you.